بسم الله الرحمن الرحیم لعنت الله علی الكاذبین قدرمند کتن کو استاد کوربا امجد خان من پختونخوا ٹی وی پروگرام سپینو خبرو کی واری بیا حاضر دی عزت مند کتن کو زمونگا پمل پاندے یعنی پٹول عالم باندې داسې وبا راغلی دا چې زیات تر خلک متاثر کړی دي قسم متاثر شوی دي نو سبا کې وفات شوی هم دي داغه اولنې شروع اولنې برخه داغه کوم ضلع مردانو ضلع مردان نه پس پټول ملک کې لاک ډاون سلسله جاری شولا د دغه لاک ډاون په نتیجه کې زیات تر خلک د معیشت د وجې چې کم دي متاثر شو په دغه متاثر خلکو کې ټول نه زیاته برخه د دکاندارانو هم ده قدرمند کوتونکو په دغه سلسله کې موږ د مرکزی تنظیمي تاجران صوبای جنرل سیکرٹری ظاہر شاہ خان د ضلع مردان صدر هم پاتې شوی دا غوی سره خبرې اترې کو چې دکاندار په دا وخت سه حالاتو کې دي ډېر مهرباني جی تاسو موږ خپل وخت راکو ظاہر شاہ خان دا راته وایي چې کم تاسو کم مرکزی صدر دی کاشف چودھری صاحب نو هغه یو پریس کانفرنس کړو تاسو پای کې هم موجود وای دا پریس کانفرنس سه خلاصه دا مرګور ته شریک کړي چې تاجران په کشمکش کې پراته دي هغه وای چې نه کم دوکانونو کولاو کو کم پریدو راغله نوټیفیکیشن شته بیان نشته نو دغه ډیټیل لګوي چې پای کې سکه مې کومه خبرې شوې بسم الله الرحمن الرحیم امجد بھائی تاسو ډیره مننه شکریا او حقیقت خبردار چې دا کم ټیم کې دا تاسو اوسه پروگرام منعقد کړی دی نو ټول تاجران هغه چې کوم واړه تاجران دي کوم غټ تاجران دي ټول په کشمکش کې او دا کرونا وبا چې څنګه ټوله دنیا پریشانه ده او خلک تنه متاثر دي عمده کسې زمون په ملک هم د دې وبا د دې کرونا د بیماری لخوا حکومت هم چې دا ډېر په مسایلو کې دی او په هلو ځلو کې لګیا دي نو هغه سه ورسره د دې معاشره د تعلق لرونکي د مختلفو سوسایټو د مختلفو کاروبارونو سره وابسته خلک هم پریشان دي صحیح په دغه لړ کې زمونږ چې څنګه تاسو ووم به خپل خبرو کې ډېر نقصان شي دی هغه چې کوم ډایرک سفر کیږي دا غنه نو هغه زمونږ یو چې کوم درمیانه تکي والا کاروباري خلک دي هغه دي صحیح او بیا ورسره د دغه کاروباري خلکو سره تړلې چې دي سره ډیریویج ملازمین دي چې کم روزمره دي سره کار کوي او غي د ډېړې په شکل سره خپل پیسې اخلي صحیح او پاغه باندې غيزي او خپل گزر بسر کوي هغه خلک ډېر زیات سفر شي صحیح اوس د بدقسمتې نه زمونږ په دې خبر هم پوېږو چې زمونږ ملک دونه وسایل نه لري زمونږ دومره ډېر آبادې دي چې هر چا ته حکومت چې کم د خلکو توقعات دي او کم د خلکو مسایل دي په اغه لیول باندې نشي رسیدلی صحیح نو یو خو زمونږ چې کم یو आवाज د پیغام دی هغه د سخت وخت کې هغه دا دي چې د حکومت سره پوره په پوره سپورټ او مرسته سره چې کم خلک کمزوري دي مستوکر طبقه والے خلق دے صحیح نو منگا صاحب یہ سیت زم جسمرا کاروباری خلق دے منگا دا ناگانے کڑی چتا سر کم ملازمین دی یا استا سو پدے معاشرہ کے تا سر پجنگلو ہا خلق چا گی وسر اسرا اندادو کے او ہیلپ پر سلو کے صحیح او شکر دے زمنگا پقوم کے زم بخلق کے دا جذبہ شے صحیح خو بیا ور سرے زمنگا ہا کاروباری خلق چ کم خلق دا دغه چ کم منگا مزدورکار طبقه یادو صحیح نو دا اغي سره یو شانتی اغي راځي او خپل واړو واړو کاروبارونه دي اغه اغي په روزمره زندګي په ترتیب سره اغي سار راشي دکان کولو کې نو دومره غوډي ځان لم وی خپل بچول او دغه مزدوران لم ورکی صحیح اوس چې کل اغه کاروبار هغه دکان بن شو نو دا خپل کورګندا مسله رااله وسره دغه مزدورم دا مسله رااله صحیح نو زمنګ دا ډیر تکلیف چې کم جوړ شوی دی اغه زمنګ چې کم د درمیانه طبقه خلک دي ته جوړ شوی دی صحیح کاشف چودی د پریس کانفرنس تاسو کوم ځای کارو کو نو دغه پریس کانفرنس د خپل پاغي کوم دغه مدعا هم دا چې د ګورنمنټ نه منګه دا مطالبي کړی دي چې څنګه تاسو په انډستریال سېکټر کې اغه تا ریلیف ورکو د ریفند په شکل سره صحیح درشا هم کم چې دا دغه طبقه د درمیانه طبقه تاسو یادوي نو آیا دا تاجران پوه شي په دې خبره چې آیا دا کم خلک یې کمه طبقه دی نو هغه پکې لګو ځاحت کې درمیانه طبقه کم یو ده درمیانه طبقه زمونږه دغه ټریډرز چې کم په دې بازارونو کې ناشتي او د پرچون کار کوي صحیح دا درمیانه طبقه والے خلک دا مونږ درمیانه طبقه دي صاحب صحیح اوس دا پرچونران چې څونه پرچون والے خلک دي او په بازارونو کې ناشتي
د دې خلکو داسې وی چې دې سار راشي صحیح او خپل دکان شټر کولو کی صحیح نو دې د روزمره زندګۍ د اخراجات او حواله سره دومره وګټي چې دې بیا خپل کور کې گزارو شي او یوه چې دې سره کوم اخراجات تړلې دي کوم ملازمین دي چې کوم دې سره کار کوي د اي خلکو اخراجات برابر شي دا خلک دي دا داسې دي چې بس ګټي او خوري ګټي دې سره دوه وسایل نیچې کنه هغه دې جمع کی او پاغه باندې هغه بیا دې روسو چې کوم دې هغه غټ هغه وکي دې سره ډېر لیمټ وسایل او پاغه لیمټ وسایل کې دې خپل سرکل چلے د زمو درمیانه طبقه ولا خلک اظهر شاه خان عمران خان پریس کانفرنس کړه پرون یو بیان راغله چینل باندې چینی لاک ډاون کې او کم دکانداران دی هیر ډریسر او پلمبر او دغې نه علاوه چې کوم ټیلرنګ والا کسان دي نو دوی دې دوی له کوم دې دغه ورکو جات ورکو آټو مکینیک والا چې تاسو خپل دکان نو کولاو گئی نن سهار په مردان کې دکان نو کولاو د مردان انتظامی په هغه دکانونو واپس بند کړل چې موږ ته نوټیفیکیشن نشته ریټن کې موږ سره نشته نو آیا عمران خان وینا کړی دا نو دا دی وضاحت لګو کوي د دې بیګا زمنګا د مرکزی صدر او زمنګ د تمامو صوبونه ویډیو لینک باندې زمنګ یو کانفرنس او داګه نه پس بیا پریس کانفرنس شو صحیح پاګه کې د کم چې زمنګ وزیر اعظم سره اعلان کړی دی د دې حواله سره مونږه خپل حکمت یې مخامخ کې خوده لږ صحیح د دې نمخ کې حکومت نوټیفیکیشن کړو پاګه کې دا ویلو چې آټو ورک شاپ پکولوي خجی او د آټو ورک شاپ سره د تشریح نه وشوي چې د آټو ورک شاپ کولاوي دو سره به نور کم روزګارونو د دې ځای هغه سره لازم ریلیټډ دی ریلیټډ مثلا او جی مثلا درغه کم پرځي مرزي اوس ما آټو ورکشاپ ته جات وګ آټو ورکشاپ کولو شو خو چې دې آټو ورکشاپ سره تر سو پورې خرادي سپیر پارت الکتریشن او سپیر پارتس دا ټول نی کولو شوی نو دا اسیا بس ته بلکې دې سره چې کم دې د خلکو چې کم دغه ناشته ورکشاپ ولا ناشته او کم کسٹمر راغی د دې خپل کې تضاد او جګړه جوړه شي ځکه چې هغه گاډي کولو کی او بیا روسو چې کم دې داغه اوزار او دغه نه ملاويږي او دکان بند تا کولاو ولې یو نوې جنگ جوړ شو نو د دې سره زمونږ زهر شاه خان د دې سره خبره بل د ټیلرانو دکانونو ته ایجاد ورکې تاسو کپڑے ګنڈي نو چې کپڑے دکان بند دي نو سره به دکان کپڑے تاسو هم دې خبره تر اعظم صحیح چې د دغه بنیادی وجدا د دې داس قسم لا فیصلو صحیح چې دا متعلقه سټیک هولډر دغه سره ناشته نشته صحیح لکه ټول نه سفر شوی د افسوس سر مونږ وایو چې ټول نه سفر شوی د طبقه تاجران صحیح خو د تاجر د نمائندګانو سره اوس پورې نه په صوبایي لیول باندې او نه په مرکزی لیول باندې هیڅ قسم نه ناشته نه شوی نو الټرنیټ دغه عمده د غرضی چې کوم فیصله وشي نو هغه فیصله چې کوم دغه کې ډیر زیات ابهام وي هغه کې ډیر زیات چې کوم د مسایل پیدا کېدو او هغه ډیر زیات ګنجایش ډیر زیات وي او دغه بیا رزلټ دار شي چې لوکل انتظامیا او تاجر د پچنګ راشي لکه اوس نو اعلان شو تاسو خبر وغړله زمونږه وزیر اعظم صاحب اعلان وکړو چې کنستراکشن انډستری بکولوي صحیح اوس د کنستراکشن انډستری سره ریلیټډ ډېر د سيزونو دي سیمنٹ سریا لکه صرف سیمنٹ او سریا کنستراکشن انډستری نه ده نه چلو ریشي خجی د دې سره چې زمونږه کم د کرش هارډویر نه دي د دې سره چې زمونږه د ریټ کم د بجریټ او د ریټ کم سټاکس دي او جی د دې سره زمونږه چې کم د هارډویر کار دي د دې سره زمونږه د الکتریشن بجلی میجلو بجلی کار دي د بجلی سامان کار دي صحیح د دې سره زمونږه د دغه د خخت کار دي د دې سره زمونږه د خخت نه علاوه چې کم دي د ماربل کار دي ترکان کار او ترکان کار دي دیک ډیر زیات سيزونه داسې دي چې هغه د دې سره ریلیټډ سيزونه دي صحیح اوس چې ګرځد کنستراکشن انډستری یاد کړلا نو د خلکو عام خلکو ځین ګدارل چې به زه خوم دي انډستری منسلق او جی دې هغه سره نو هغه په خامخه راځي په دکان ګلاوي د دکان ګلاوي مسایل جوړیږي سره اوس زمونږ چونګې د صوبایي ګورنمنټ تر دې ساده پورې په دې باندې خپل تفصیلی چې کوم اډر دی هغه ندی شو کړي حکومت نوټیفیکیشن راشي منګ باغو ګورو چې آیا دا کم غلطه مخکې شي او غمنګه وقتن فوقتن د خپل لوکل اډمنستریشن په ذریعہ او د خپل طرف نه صوبایي حکومتونو ته او مرکزی حکومت ته دا منګ لیګل دي چې اسنه سبب بیا داسې قسم نه اډر راځي او پایګ داسې قسم له ابهام وي نو دا غوالي سره منګ غیر کړی دي د اډر انتظار دی ان شاء الله د اډر راشي موږ ته پوره پته لګی چې بده کې سری دا غیا نه پس منګ خپل پرون میټینګ کړی دي پایګ موږ دا ویلا کړی چې منګ په 20
تاریخ باندې بیا دغه کو میټینګ کو د حکومت دم بغدا مطالبه کړل چې مهربانيو کې تاسو د ورکوډي دکاندار نو بندگانو سره کینه داغي سره SOPs تیار کړي او دغه راي پکې شامل کړي بچيږي څنګه څنګه بچيږي زمونږ ملک د دې متحمل نشي کېدلی اسنه خدا نه خواسته د دې فیصلو د وجې زمونږ په ملک کې دا کم چې زمونږ دربینه طبقه ولا خلک دي د دې کاروبارونه دونه حد ته لاړ شي د باشي چې بیا دا خلک د خپل کاروبارونه شو درولې نو کو دا خلک کاروبار نشو درولې بیا په دې سره په دې ملک یو غټ معاشي بحران راځي د دې والي سره موږ د وایو چې حکومت لا پکار دادي چې دې زمونږ د نمائندګانو چې زمونږ مشران دي داږي سره د ناستو کی او په دې والي د حکومت یو ټوس حکومت هم ځل جوړ کی چې د دې د SOP سره به موږ د کاروبارونو مخ کې بوزو یو غټ بل لغدای چې اعلان شوی دی چې ټیلران خپل کار کوي صحیح دی جی اوس چې کله ټیلر خپل کار کوي نو تر سو پورې د کپړو د دکانونو د کولاوی سره د زری ها نو څنګه به ټیلر کار وکړي بیا ور سره لازمی خبر دادا چې بوکرم او جی زری بٹن زری بٹن چې دا ټول نې کولو څنګه به ټیلر کار وکړي بالکل دا کدا بیا بل یو غټه د غمسک راځي زمونږ د حکومت نه بل یو بل خبر دادا چې ګورنمنت دا اعلان کړی دی چې چونکی زمونږه په دې وطن کې اوس دا غندم زمونږ کوم فصل له هغه غنم رو رسیدل خجی دا پنجاب نه پسو زمونږ نمبر دو تقریبا را رسیدلې دي صحیح د دې والي سره زمونږه چې زمونږه سمره ټریکټرو والي دي زمونږه ترشل والي دي زمونږه دا کټایا والي سره چې زمونږه د اوزارو له لحاظ سره چې کوم زمونږه دوارانونه کار کوي هغه خلک اغه چې تر سو پورې اوس نخپل کاروبارونه نې سٹارټ کړي صحیح وغي دا اوزار د زونه نې تیار کړي نو په عین مکمل د زونه بیان کیږي صحیح نو دا مې غټه خبره ده چې د دې سره تړلې زمونږه چې کوم ایڈوانس کې به تیارې کیږي دا مخکنه د ټایم ورک کې چې دې زونه تیار کی بل غټه خبره ده چې ځکه ما خبره کوم د 10 انډستری دي او د 10 کاروبارونه دي چې د دې سره د کرونا د کوم وبا چې د کوم بيماري جراثیم چې دي د دې د پلاویدو خطر هم کماله زګی دغه د ګرش نه جوړیږي هاو جی دغه دغه داسې پبلک غنې چې ګنې دلته کې وړي زیات خلک راځي او دغه یې جوړي او بیا چې تا په هول سیلر ولا راشي او هغه ته بیا په ځبان زغه خلوي بیا چې دغه وړي او دی او خرڅي مقصد مې خبر ده چې دا ډېر په لیمټ طریقې سره دا کاروبار کوي صحیح دی نو حکومت دا پکار دی چې په خبرو باندې ناستو کې په دې باندې هغه غور وکړي زرشا خاندار ته وایي چې متاثر شوی طبقې د پاره تاسو د حکومت نه څه غوښتنه داسې کړی دا چې آیا دې سب کې سری ریلیف ملاو شي منګه چې اوس پورې ګورنمنټ ته سونه مطالبات لګري دي نو یو هو چې مانګه صوبایي ګورنمنټ سره زمونږ کم اخیری دغه شو نو وایي چې ما کوم سی ایم سیف سره ملاقات شو دلته په مردان کې او سی ایم سیف ته ما سره ډاکومېنټس ورکړل پای کې چې کوم مطالبه یې مېن نو یې کوم دا کړو چې یو هو دی اټو ورکشاپ لیکلو صحیح نو ته وی چې اټو موټر سایکل دلته کې ډېر غټ کاروبار دی بالکل جی او غټ غټ کاروبارونه چې کوم دي داګه سره وابسته دي بیا صحیح نو مې تاسو یو مېرمنو کې چې فوري تور سره تاسو کوم اټو ورکشاپ کړی دی موټر سایکل سپیر پارت دا مو سره راولې صحیح یو دا مونږ مطالبه اهم خبره ده جی بالکل د صوبای ګورنمنټ هم کړی دی صحیح دی جی بیا دې سره سره د بنګا چې په بازار کې څنګه دي الډي دا ویلیج کنستراکشن انډستری سی ایم سی ډېر د مونږ دا وزیر اعظم سره ډېر مخ اعلان کړو ځبا کنستراکشن انډستری د 14 تاریخ نو کولاو صحیح نو مونږ سره دا مطالبه کړو چې ته کنستراکشن انډستری کولاوې نو پکار دی چې زمونږ صوبای ګورنمنټ سره دا ډېر خبر راځي صحیح په کار دی صوبای ګورنمنټ مونږ بیا الته کې غیرانه ګونه صرف یوازې سیمنٹ او سریا د کنستراکشن انډستری نه دا صحیح بیا دا غیر سره تاسو چې زمونږ کم ریلیټډ کاروبارونه دي چې پایګه زمونږ د سیخو زمونږ د سیخو د غراجی د زمونږ د سټیل کاروبار چې کم دی هغه سره کې د هارډویر کاروبار دی سره کې صحیح بیا دا غیر سره زمونږ چې کم د ټیوبل کاروبارونه دي خلک دم او جو بو موټر زیات تر خرابې شي پرتی دي دا کاروبارونه چې دي سره دي دا داسې دي چې د روزمره زندګۍ کې راځي او د دې زیات اشه ضرورت وي صحیح نو چې دا کاروبارونه ورسره کولو کې بیا دا غیر سره زمونږ چې تاسو وایي چې زمونږ انډستری چلول وړو زمونږ ټیمبر چې کاروبار دې چې کومه ایسره آرام ماشين دي ټیمبر دا وسره کولو کې به دا به سره سره موږ د حکومت دا موږ سره کړی چې چونګ دا میا شو سره روانه ده ګرمه ده زموږ د الکترونیکس چې کوم دي دا ډېر غټ اشه ضرورت دي الکترونیکس کاروبار چې کوم دي چې دې تاسو جهات ورکې بیا دې سره زموږ چې کوم ځګه کړی دي د غوښتنه کړی دا هغه زموږ چې ګورنمنټ ویلی چونګ زموږ د لګ ډېر غریبانه خلک دي او هغه د خپل ضرورت لپاره روزي دي د رکشې نشي زموږ بالکل چې چنچیان ډېر زیات تغذیه غریبانه خلک دي د رکشو ولې جهات ورکې کوم سلور کسان پکې نه خوځي بد بد کې نه خیر دی خوځي درې درې کې نه یا خوځي د دې درې یو طریقې سره دا
دغه سیستم روا دوا بیا صحیح دی نو دا موږ ګورنمنټ مطالبه کړی چې تاسو صوبایي ګورنمنټ چې تاسو په دې حوالے سره کوم دی خپل غواچوي او بیا په خاص توګه موږ دا ویل چې حکومت ته فوري تو سره چې کوم دغه پراپرټي دا صحیح صوبایي ګورنمنټ پراپرټي دا دی د دوه میاشتو کرایا د درو میاشتو ډیماند موږ کړی دی د درو میاشتو نه د دوه میاشتو لپاره حالت کې کوم دی چې دوه میاشتو خرڅ سفر جوړ زیات صحیح تاسو دوه میاشتو کوم دی دا فوري تو سره اعلان کوي خلکو دا کرای نه ماف چې د ګورنمنټ کوم بلډینګ باندې شي کوم پراپرټي دا غره مثلا تغبی دا مردان کې کوم دغه دی ټي ام ای پلازا نه دا چې سونه دغه دی یا وقف دی یا سونه د منګه د صوبای ګورنمنټ ډپارټمنټ دی یا موږ مرکزی ګورنمنټ ډپارټمنټ زهر شاه خان دی چې زیاتره د پرایویټ خلکو دی د خانان نوابان دی غټ غټ پلازا دی نو هغه ته تاسو خاص نه کوی چې دا حکومت یو خاص کړی دی حکومت هم دا خاص کړی دی چې د کوم خلکو پراپرټي دی نو پاګی فوري تو سره تاسو چې زمونږ کوم صوبایي پراپرټي ټیکس دا به معاف کړي صحیح نو تاسو هغه ته ریلیف ورکړي او چې هغه خلک زمونږ درخواست کوي تاسو مرو باندې کوي کرایا دکاندارو سره چې کوي تاسو دې سره راځو ته کې او یو بنګ بل یو مطالبه کړي د حکومت نه چې حکومت دغه مالکانو ته دغه دکاندارانو دا کوي حکومت ورکی د ګران په شکل سره صحیح د حکومت د مالکانو ته ورکی سونه کرایانه جوړی کی دکاندارانو هغه د ریکارډ زمونږ نه واخلي هغه دغه ته ورکی یو دا ډېر ضروری خبره ده او بل مونږه چونکه دا زمونږ کمزور دکاندارانو دی او دداش دکاندارانو دی چې امجد بھائی چې کم کمزور خلک دي باغی د پاره چې کم دی د دې وخت کې ډېر زیات اشد ضرورت دی چې کم د کور ګورنمنټ اعلان کړی دی چې د دوه میاشتو بیرونه با دی بیا لیټ جمع کوي زمونږ وي دا په دې نورم بوج دي د فوري تو سره اعلان کی مرکزی حکومت چې ماف تک بیرونه ماف شو د دوه میاشتو بیرونه دي د خلکو نه ناخلي تک چې د ګیس بیرونه دي خلکو ته ماف کی صحیح دغه چې زمونږه چې سمره زمونږه دا ګورنمنټ سکولونه دي یا زمونږه پرایویټ سکولونه دي د سکولونو ته دي باقاعده د حکومت د اډر په لحاظ سره یو نوټیفیکیشن وکي چې بالکل والدین د سکولونو والا تازه کې درې درو میاشتو په یوځه په تمامو ماشومان چې کوم دي د بيدغه والي سره د فیسونو والي سره هر پلار ته چې کوم دي چې راغلي دي چې ته په یوځه درې میاشتې فیس جمع کا په داسې حالاتو کې چې دکانونه بندي کاروبارونه نشته بوج په دغه باندې الډي دومره ډیر دي چې هغه د خپل رزق حواله سره پریشان دي او د شهرت کې د ماشومانو د سکول فیس نو پکار دی حکومت د موږ د مطالبه کړی دی چې د دې د سو خبرې چې کوم موږ مین مین غټ غټ خبرې دی او پای باندې دکاندار ته یو سپورټ بلا ودی شي د حکومت فوري تو سره داو کی سو زمونږ ان شاء الله د صوبایي حکومت سره زمونږ کومه رابطې شي وي او کومه خبرې شي وي نو ان شاء الله زمونږ د اتمه دغه خیر چې اوس کې دي شي نن حکومت با اعلانات نو امید دره بده کې خیر شي صبح ګورنمنټ په بده حواله سره ټول څه مطلب لري خپل وای موږ ته یقین دی هني راکړی شي دا موږ کوي دونه زموږ چې څونه خبرې شي وي امید ان شاء الله چې ریلیف ډېر غټ وکړي کیږي او کو سلیکټ ډېر پاتې کیږي بیا به ان شاء الله موږ حکومت سره به باندې ناشته کوو او هغه له ان شاء الله عمل جوړو ځکه دا موږ دکانداران دي دا موږ رونه دي دا موږ ماشره دا موږ دام فرض جوړیږي چې د حکومت سره په دې وخت شانه بشانه چې راکمه وباله چې دې خلاف موږ خپل جنگ وکړو دا وبا چې کوم د چې دا الله زمونږه د دې ملک نه د دې ټول دنیا چې کوم دی الله ختم کی دغه والي سره به ان شاء الله مونږه پوره سپورټ چي د حکومت سره او ورسره ورسره چې مونږ دره پته ده چې مونږه دوه وسایل نه لرو زمونږ حکومت دوه وسایل نه لري د کاروبارونو دروازه دوا پاتې کېدو لپاره سره د ایس او پی چې کوم ایس او پی ګورنمنټ الریډي ورکړي دي بانکونو ته ورکړي دي یا چې کوم روان کاروبارونو یې ته ورکړي دي اکه ایس او پی چې پای کې هینډ ګلوز دي پای کې چې کوم دي زمونږه ماسک دي پای کې سینیټایزر دي پای کې د خپل ګردونو واده صفای خیال ساتل دي سپری کول دي دا ټول څه به ان شاء الله مونږه انشور کوو دکاندارانو سره حکومت ته خاصه چې زمنګ سره زمنګ دا مشرانو سره د ناستو کی او په دې حواله سره کو نورم سره خبري وی چې هغه منګا په ناسه باندې وی سره وکړو ان شاء الله امید را بده کې خیر چې الله برحم وکي او دا کم چې تاسو ګوره چې دا کما تاسو څنګه ذکر وکړو چې دا تاجرانو کې بیچې نه دخل کې بیچې نه دا ان شاء الله دا به ختم شي او دې زمنګ سره ناستو شي ډیر مننه تاسو خپل قیمتي خبرې موږ سره شریک کړي امید لرو چې تاجر طبقه چې کم دا غي بساسو خبرو کې وضاحت مرته شوی تاسو ډیر مننه قیمتي راکو قدرمند کوتونکو تاسو زمغه د مرکزی تنظیمي تاجران جنرال سیکرټری زه شاه خان خبري واوري دي امید لرو دا پروګرام بساس خوښ شي خپل قربا امجد خان ومن لا د بل پروګرام پوری اجازه ورکي خاد آباد وسې د لوی الله پامان وای اغيار چې د دوزخ جبا ده زبا جنت ته د پختو سره زم تو سره زم